الله مشر خبر اخرى لما خبروا لي اذا كان بس خبر دخوله خذوا لا صديق شاطرين دكان دارانو صار المحكمه من ابي طبق خارج جديد من دارتار كل يوم صار دارتار كي شامل وي ودا دو داون رول ما فرقلي ودا صار تنتا مو جاش كي موجود وي سيرنا شي مشر وي دا زمنگا يوازي مثلا دا ټول پاکستان او خصوصا بیا چې کم دینو موږ چارې ته تعلق ته موږ خپل چارې خبره کوو چې غریب او عوام مثلا وسط ودا بطل ته حل روزانه چې کم دی غریب پس مخه باندې نو زی طبيعت تر روان دي زه ته خپل خبره کوم له خپل کلی خبره ته کوم امر د خدای په ذات باندې قسم چې خلق وړه چې کم دی د دوه ټیمونو یو ټیم تکړو دا دوه ټیم وروډه سړي چې کم دی په خپل وجود نشي ورکوره مونږه څنګه چې مشروع مونږ ان شاء الله تعالی په دې روان وخت کې بزر تر زنه د سکندر احمد خان شیرپو په قیادت کې په جوړ کې یو ګډه مظاهره کوو د ګرانه خلاف او ان شاء الله هغه کې چې کم دی مونږه پورا داسې یو زبردست مظاهره به کوو چې هغه به ان شاء الله مثال په دې شو کې نیوي او دا خو موږ یو علامتي احتجاج کوو نورې تور بیګا چې کم دی مونږ یې ضرورت نه شو او هغه مونږه چې کم دی وروتو زه د خپل مرګورو مې انتهایی مجبور ما چې په دې شان نوټس باندې دی راغون شو او دلته راغلو دا احتجاج یې کار کوو ډیره مهرباني ډیره مننه.